بسمله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو قدرمنو عزتمنو زړه ترا تیرو زما د سترګو تور او د زړه ټکور ملګرو امان الله ناصر ستاسو د ښکلی خبرونی خوندونه او سیلونه د یو نوی اپیسود سره په یو نوی ځای کې او د یو نوی موسم سره حاضر دی په دې هیله چې تاسو به ټوله روغ جوړ او خوشاله یاست ملګرو دا وخت زه د کوټي څخه ډیر لري په یو ډیر شایسته علاقہ کان میترزی کی ولاړم او کان میترزی د یخ د پاره هم ډیره مشهور ده د واوري د پاره هم ډیره مشهور ده خود دې علاقې تر ټولو ځانګړي خصوصیت دا دی چې په دغه علاقې کې یو ریلوی سټیشن دی او دې ریلوی سټیشن ته د آسیا بری اعظم تر ټولو لوړ ریلوی سټیشن ویل کیږي نو د کان میترزی یو خصوصیت خدا دی چې دلته یخ ډیر زیات دی دوهم خصوصیت ما درته ویل چې واوره ډیر زیات کیږي دریم خصوصیت د ریلوی سټیشن دی او څلورم خصوصیت دا دی ملګرو چې دلته زموږ ګران دوست مستر جهانگیر کاکړ صاحب اوسیږي جهانگیر جوړ تکړه په خیر السلام علیکم انده جان ته ستړی مسی زه وتاته په کان میترزی کې شراغ لاس وایم او منده جان خورکونه خونه موږ ډیر خورلې دي خو نن چې زه کوم ډش وتا ته پېښوم دا به کې نن کتون کوم نه لیدلې نو ته خو یې ورته دې خوند وګوره وا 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 او ملګرو دا واورې چې سړی واخلي او په دې کې برامکس کې د دې علاقې خلک دې ته براور واچي شیدې ور واچي یا غسور شربت باندې واچي بیا نو ډیر زبردست خوند کوي ملګرو جهانگیر ته زه کله کله وایم هم ته د کان میترزی شاهروخ خان نه یې نو جهانگیر دا راته ووایه چې په کان میترزی کې خو نو لاندې هم شته که نه امان الله جانه خبره دا ده چې دا وخت به په واوره ګزاره کوو بله نو چې ماخستن شو یخ م ونیسي نو که خدای کول بیا به دا لاندې کټو وي کټو چې دی ما ادر ور کړی دی کټو باندې ده انشاءالله که خدای کول ماخستن به بیا د لاندې شوروا هم وخورو لاندې هغه په لورلایی کې چې ما تاسو ته یو پسه در ښکاره کړی و چې هغه الیل سوی و ویښتان یې ځینې ایستلی و بیا هغه سوځلی و بیا هغه ټوټې ټوټې کې بیا هغه راوزړی هغه غوښه وچیسي او هغه ته لاندې وایي او دغه زموږ د یخ د علاقې چې کوم خلک دي دا چې کوم وخت واورې وورېږي لارې بندې سي درې څلور میاشتې دلته لارې بندې نو خلک هغه لاندې چې دی هغه کټو کوي او میلمنو ته یې مورکوي دا ضلع کلا سیف الله ده که نه جهانگیر هو امان دا جان له دې ځای څخه کلا سیف الله شروع کیږي زموږ پر ښي طرف باندې چې دی ضلع پشین شروع کیږي یعنی موږ پر بادر باندې پراتو یو دا د کلا سیف الله او پشین چې دی دا سره ملاویږي خاص پر کان میترزی باندې نو ملګرو زموږ د نن خبرونه هم په کلا سیف الله کې ده او په کلا سیف الله کې زه تاسو ته یو ډیر سپیشل ځایونه در ښکاره کوم چیرې چې عجبه عجبه پسونه دي هلته زرکې شته مرغان شته زموږ نوابزاده محبوب صاحب چې دی هغه دغه شان ساتلی دي نو زموږ سفر جاری دی موږ به پر مخ باندې ځو او تاسو د په کلا سیف الله کې بیل بیل ځایونه در ښکاره کوو د کان میترزی د موسم اوس یوه بروسه نشته کیدای شي اوس واوره شروع شي روډ بند شي نو دا انسانان خو بیا نه شي تللی اوس لکه ته وګوره جرابې ته نه دي په پښو ستا څاغ ما جرابې په بندبست ورته کړی دي زه بالکل صحیح یم او ته چې زه په تا پوهېږم چې پښې دې یخ شوې که نه شوې جهانگیر دا مطلب دی چې هر څوک که کان میترزی ته د دې ځای سیل ته راځي شاته زیارت هم دی دلته نو که هر څوک دلته راتګ غواړي نو د هغه دپاره دا ضروري ده چې ګرم کوټونه ګرم جیکټونه ګرمې بړستنې او ګرم پټوګان د ځانه سره راوړي پښې ښې پټې کي جرابې په پښو کې ښه غټ بوټونه په پښو کې خو بهرحال زه کان میترزی بله ورځ په تفصیل باندې تاسو ته در ښکاره کوم فلحال موږ روان یو کلا سیف الله ته او دا سفر به زموږ جاري وي نو اوس نو خبره دا چې دا شی هم پکښې دی یا دا نه دی پکښې یا مکوه دا نه دی اتراک دا زه امیر ولم ښه راځئ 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 Thank you.
وخت موږ د بالول نیکه په علاقه کې او دا ضلع کلا سیف الله ده. دا شاته تاسو یو جګ غرونه ګورئ او د دې جګو غرو په مابین کې یوه لاره ده او دا لاره چې دی د افغانستان ته هم ځي چې بادینی بارډر ورته وایي. دا ډېر مشهوره بارډر دی د افغانستان او دلته اوس موږ چیرې روان یو. دا به ملک رمضان صاحب دی، پرویز بچی دی او عبدالباقی صاحب دی او جهانگیر کاکړ دی. ملک صاحب موږ ته د دې علاقې په باره کې معلومات راکړي چې اوس موږ چیرې روان یو. دا امان الله صاحب دا پر دغه لار باندې روان یو، د نوابزاده محبوب اکا دلته مخ ته ځنګل راځي، ځنګل روان یو، هلته دوی مړۍ کړې ده. نو دا علاقه بیا دا پسې وتلې ده، بیا رود جوګزی دی، بیا رود جوګزی باد، بیا بادینی دی، نو بیا افغانستان دی. او ملګرو دلته چې نوابزاده محبوب صاحب چې دی د هغه زوی دی، نوابزاده سکندر، دا هغه موږ میلمانه یو. او مخکې ډېر شایسته ډېر خطرناک موډونه دي، ډېر زبردسته غرونه دي. دا به ټول موږ تاسو ته درښکاره کړو. زموږ سفر جاری دی، راځئ. نوابزاده سکندر خان صاحب سره ولاړ یو چې زموږ د دې خپرونې میزبان دی، یعنی کوربه دی. او نن موږ تاسو ته یو ډېر زبردست شی درپخوو چې دا شی د پښتنو تقریبا د پیړیو څخه را روان دی او دې ته وایي کاکونه. نوابزاده صاحب دا راته ووایه چې دا کاکونه د کوم ځای ایجاد دی؟ نن سبا هم دا پخیږي او که یا دا نن سبا هم اوس دغه پخیږي؟ خو داسې خلک چې مسافر شي خو ولار شي ولادت خو زه د کنوینس مستا ډیر ده. نو کنوینس نه دوی په پښو دی، بیا دغه شام سره واخی، بیا په لیر کم ځای شپه شي، نو بیا دا کاکونه پاخه کی، بیا زهر د شپه او د شپه وکی، بیا د خپل منزل بیا خپل منزل رسی. بیا دا لکه هغه د شپنو یو ټیکی موږ تاسو ته د ښکاره کړې وکړه، نه دغه ټیکی کمال دی چې یو واری داسې پنډ ټیکی را واخلي، هغه پر تبخی لږ سخت کی، بیا په ایرو کې پټ کی، بیا دا شپانه چی دا چې د کلو یا د علاقو کمه رمه چې د ساتي، نو هغه بیا داسې چې د کور څخه په هفتو دوی لري هغه ټیکی ورسره، او دغه کاکم تقریبا د هغه ټیکی یو شکل دی. کنه ټیکی شکل دی هغه، خو نو بیا لږ تبخی غواړي پر اور بغواړي، خاينه بس دغه اور بلکې په دبره کې ګرمه کې او دی په اورپ کې راوړې په کې باندې کې به ورته تاسو کې د کې پخښ هغه ته بخښ شي سیستم نه. نوابزاده صاحب دا کم ځای چې موږ دا وخت ولاړو دا کم ضلع ده؟ دا ضلع کلا سیف الله ده او یونن کونسل شرنجو کې زیدي او تور غر علاقه ده او دا په دا کې د تانش په کلی دي. د دې تانش په اواله باندې موږ ډېر خبري اوریدلې دي چې دلته مرغان ستا او دلته پسونه ستا، دلته هوسیان ستا، د دې پاک لکه تاسو څه معلومات راکړي؟ دلته خو نو پخوا داته ډېر پسونه په دا غره کې ښکار کېدو، لکه دا اوس واوره پکې پرته ده. بله، دا خو اوس چې واوره مایه موږ به نو ورغلي دا پسونه به موږ کتلي ول. دا مخکې پسونه ډېر پکښې وو، بیا دا خلک ښکار کاوي، دا ښکار کې دا پسونه تمام شو. دا کې یو داسې نسل راتلی چې سلیمان مارخور ورته وایي، موږ په پښتو کې وز ورته وایي. دا بالکل تمام شو دا نسل، یو چند دانې پاتې شوې. بیا نو موږ را ولاړ شو دا علاقې والا د غره کم خلک چې ولو او موږ دا کومک سره وکړئ دا شی مو کنټرول کړي، له 1904 اتیا څخه بند تر نن پورې دا دې کنټرول را روان دي. دا وخت تقریبا د دوی تعداد تر 4000 څخه پورته دی. ماشاءالله ماشاءالله، الله تعالی دې ملګرو زموږ څه چې زموږ شته دي، هغه که اوبه دي، که هغه درخت دي، که هغه غرونه دي، او که په دې ځنګلونو او په دې غرونو کې رقم رقم مرغان دي یا دا رقم حیوانان مارخوران دي، لکه نوابزاده صاحب چې د هغه خوا ته اشاره وکړه، که موږ دا ووایو چې زموږ راتلونکي نسلونه، زموږ بچیان هم پر دغو شانو باندې حق لري، نو بیا به یقینا موږ د دغو ساتنه کوو. کنې هغه کیسه به توپک به په غاړي مرغان بم وژنو، درختی بم سوزو، او د خپلو بچانو د پاره به صرف بدی او تربرګلوی پریږدو لکه موږ چې لګیا یو. نو نوابزاده صاحب داسې به وکړو، زموږ ډېر مشران دا وخت ماته معلومیږي ولاړ بسو د دوی سره به کښېنو تر څو پورې چې دا کاکونه پخیږي. د کاکو سره به بل څه شي خوړل کېږي؟ نوابزاده صاحب زه خو دا د خوراک ډېر شوقي یم. خو نو دوی بیا دی د کوم د لاس غوړي له ځانه سره هم ګرځوي، بیا نو به دا تاوده کاک بیا د لاس غوړي خوري، هغه بیا ډېر شوق کوي.
نو داغه بعد بیا داسیم کوي چې پر غرو باندې بم خېږي داسې نه چې لکه موږ چې سار په موټر کې راووزه بیا ولار ته په دفتر کې ګرځ او راز کښېنه او بیا د لاس غوړي وخوري بیا هضمولای نه سي دا زه په اډوانس کې درته وایم بیا به ډاکټر ته ناز ډاکټر به وایي هلکه بلډ پرېشر دي هاي سوی دی د ننه بعد سپینه غوښه بنده توره غوښه بنده نو دا د لاس غوړي او دا کاکونه چې وهې پر غرو باندې به سفرونه هم کوي نواب زاده سره ډېر څه بیا چې غرو باندې سفر نه کوي بیا د لاس غوړي نه هضم کوي نه هضم کوي بله بله نو داسې بوخو موږ به ولاړ شو تر هغو پورې به شین چای کوو او مجلس به هم ورته وکړو یو بتله بل دی دغه چې و د اوهد په غره کې په جنګ کې اصحابو کرامو دا کاکونه پخول تودې ډبرې به مابین ته ورواچولې دا کاکونه زر پاخه سو کپارو چې د دوی کارګردګي ولیده دوی اومه اول سره غونډونه کړي ورته کښېښو د دوی اومه پاتې شه هغه وراور رسېد له دوی سره جنګ وکړي مقابله یې وکړي دوی ما دا ګوره دا کاکا چې دی که نه په کاکا خو خوانه به دی دی به ده وم په یوه شپه دا نن سبا سپین ږیرو ته خو چې کاکا ووایه وایي دا خو ږیره زما عمر دونه نه و دا خو زه دلته زکام شوم نه جوړه شوم بیا مې دا زه جک جوړ یم ږیره وخت سپینه کړګې ده څو عمر دی دی کاکو شپږ شپېته ماشاءالله ماشاءالله غاښونه دي خپل دي و غاښونه مې خپل دي او ملګرو دا غاښونه چې خپل دي دا سترګې ماشاءالله دا چې کار کوي دا خبرې او غوژونه چې دونه زبردست دي د دې واجه هم دغه کاکونه دي دغه سارایی واک دی پر دې غرو باندې ښکار دی کنه او په دا چپرونه نو داسې به وکړو ملګرو ډېر ښاغلي زموږ انتظار کوي هلته به ورسو دلته به کاکونه پخېږي هلته به موږ ګپ وکړو خبره بله ده کاکونه چې دي دا چې موږ نن دا کم سفر راکړی دی هغه خلک ازمه کولای شي دا چې هلته په غره رکشو یا پر موټرسایکلو ګرځي هغه یې نشي کولی امانالله جانه خو دا ما تر اوسه اورېدلی وو لیدلی م نه وو خو ماشاءالله دا د کاکا لګیا دي په ډبرو کې سره نږدې او بیا به خوانم ما خلک او زه د جهانگیر خان یو خبر ورته وکم چې د سفر نه دی کړی هغه ګاډۍ سفر کړی دی چې دی در دې ځای را رسولی دی سفر هغه ته وایي چې ته په پښو را روان سې پر آس سپور سې پر بودا باندې سپور سې بودا باندې بودا نه یادو او بودگان په ښار کې ډیر دی بودگان څه کو راځي چې ملګرو دا وخت موږ په تانیش پکې موجود یو او دلته ډیر سخت یخ دی او د یخ اندازه تاسو زما د رپیدلی سر څخه هم لګولای سي مګر دلته یو ډیر زبردست سپینجری بلکې ډیر نور ځوانان هم زما سره ناشتي پر څنګ د دوی سره بم خبرې کیږي خو اول موږ خبره کوو د دې علاقې یعنی کلا سیف الله کوم ضلع چې ده د دې د قومو په باره کې د عجی محمد ابراهیم صاحب څخه دی به موږ ته دارا وشي چې دلته کم کم قومونه آباد دي سندرخیل قوم آباد دي سنټیال موږ سره آباد دي په دې علاقه کې کم د شاعری صنف ډیر زیات مشهور دي دا د بدول والای ډیر زیات دي دا بدلی ورته یای کاکړی غاړي کا دا کاکړی غاړي ورته یای دا ډیر مشهور دي او جوړی د بدو د بدوی په شکلو کې بدای راشي پلان دې ټاکو کې پلان دې وکي پلان دې وکي ډیر په دوه شان کړه نو اج صاحب ته داسي یو څو غاړي خود از موږ کتونکو ته وایي کنه چې دوی پوسی چې کاکړی غاړي بیا څه شته وایي او کاکړی غاړي به دغه ته یای سی واقعات سی تاسو ته به تر معلومه ده شیرجان چې پولیټیکل ملکی پوسوی نو پر دغه باندې د افسوس په شکل کې بیا داخل غاړي پر جوړولې و پانسی تی خزاوی شیرجان سیګریټ ول لگاوی میمدزی زاری تکور د شیرجان سنزرخیل زور بس دغه سی نوري بدلی دغه سی نو دا خدای سی لر ترزم غاړي خلق وای کنه په اواز کې و په اواز نه اواز خو نو د سپینځي سړي خوله بد یي چې دې بدلی یای په زور یای واقعا بیان یي نه اجي صاحب زه خبر در پښتنه در څو کوم زموږ د پښتانه چې به په خوا زمانه کې دوی ته به میلم راغی دوی به ګرد شپه دریا هم مرتواله دوی به ګرد شپه بدلی هم مرتویلې او دا رقم سپینځري ما دلته کلی خی ورتوای د نسی سره دی خوات دی الته زوارغ لم درې ورونو دون زبردست کاکړی غاړي ویلې د غره کم مسلم باخت تللی وو هلته سپینږیري دا زموږ سپینږیري خو پخوا ډېر شوقیان خلک وو اتڼونه به هم کوله غاړې به هم ویلې بدلې به هم بللې بیا به توپک هم چلوي توره به هم زده وه که نه دا اوس په سپینږیرو څه وسو وایي وایي دا بدلې بده خبره ده زه نه سم دا د ډالډا وخت راغلی دی هغه سپینږیرو چې غوړې خوړل د میږو هغه وخت بدلې هم ویلې ګرد شیان ویل
دا شین ګرد ویل اوسون د غیب په مټه معلومات وسی ته کولای شي دا پر دغه واقعیا کې دی دا په دغه کم غازیان ته پیژنې د دی علاقې شرک عبد الرازق غزا کړګی دا نواب بنگل کړګی دا بیا پر دغه ځای باندې د نواب بنگل خان کورو مالو جایداد ګل پر دغه ځای پات سوې دي د دات یا ایتانش په د تانش په اوسیدن کې دي په کاکل جلازی کې شایزي دي په شایزي کې حسین خیل دي بیا د دوه کورونو سوې دي بیا مالونو سوې دي بیا دغه غلی سوې دي بیا کړدی سوې دي بیا پرار سوې دي دا چا ورسوځلې دي دا انګریزان ورسوځلې دي او دا انګریزان ورسوځلې دي پر دغه ځای کې لوړه د انګریزانو تانه ده د ملیشیا بیا نواب بنگل بیا دغه ځای تللې دي د افغانستان ټاکله افغانستان له تللې دي له پالیزګر باندې آباد شوې دي بیا له پالیزګر باندې چې بیا انګریزانو څخه نور تنګ شوې دي بیا د افغانستان وخار ته پورې وتلې دي بیا د افغانستان د خارج څخه سر د پخلا شوې بیا امیر عبدالرحمن خان وختو امیر عبدالرحمن خان ته انګریزانو روپی ورکې د رشپه ته پاره چې لیا بنگل اویا مله په افغانستان کې د ننه بوزه او لایه دور مجبور کشلی برته د بحر صغیر کابل وکي بیا نواب بنگل خان باندې قوم ډیر ګرانو قوم ډیر باندې قیمتو بیا په دغه وجه درته راوګرځي چې زه په افغانستان کې او یامین دلیل نه په ولارسم نماز سنځخیل کاکل قوم پښتون ګل د ما پات دی نو درته دی راوګرځي دی ل انګریزان سره فیصله وکه په 1903 کې د بحر صغیر ټاک شو کې لالا جرګه څخه چې دا لالا جرګه شورته یای په دغه کې میراب خان نواب میراب خان بلوڅ سمور سره ملګری دی میر علم سره ته امر سره ملګری دی نواب بنگل شوی پر قوم باندې ډیر قیمته وو پر قوم باندې ډیر ګران وو نو دا به ویل به ول د بنگل دوبې دورې دی شستان سور دی کنه هیل دی واه واه ام لا نام لا شستان په بریښم پوسکا لا بنگل بیر ترا کوشک دلته بیا په کرو غاړو کې راخص کی دی به ول سپاره آش په تر پیز ما د شستان د سپرو باړ ماشاءالله تا ډیر زبردست تاریخ را ته بیان کی اس یو پښتنه درڅ کومه د انګریزانو ته مو ډیر بد بد وایو کنه مګر انګریز دلته مشته ټرین راکی انګریز د زموږ درختی ساتلی وی انګریز د زموږ غرونو ساتلی او د انګریز په وخت کې به یو قانون چلیدي د انګریز په وخت کې به یو سیستم روانو ستا په خیال هغه سیستم موږ ګرځه وساتي کوم برباد کی یا هغه برباد شوی هغه سیستم که هغه سات پر غچم باندې ساتل شوی وای او اسلام ته هم خیر پات شوی اسلام یې پر دغه باندې نه دغه کاوی تنگاوی شتولی سبق یې تولی منس کې یې تولی مدرسه جوړه یې تبل ولی دغه کې خو نو زموږ دا خال و چې موږ بغي دغه د سپینرو د مسرانو چې انګریزي له دغه ځای په مخه اخستی له دغه ځای خیځه ځای خیلاری دوی دا مطلب چې موږ بغي په ملک اسلام راولو شایسته به کوم ملک په شایسته هغه ملک مشترکه حال ډیر برباد کړی دی سر ته بخلاص بس ملګرو ما دا خبره اوریدل غوښته او اوس موږ خوشحال خان صاحب ته راغلو خوشحال خان صاحب چې پټکی ته زو ګورم او د دغه یو خنداني چیرې د چزو ګورم زم خوشاله سم نو ته وای چې دغه غرونه د زموږ غرونه چې دی د زموږ کلی چې دی د زموږ مشران چې دی د زموږ ژوند چې دی د موږ څنګه ژوندۍ ساتلای سو د موږ د چن صاحب ژوندۍ ساتلای سو لکه په خاطر کې خو زموږ خل دغه او ډیر مجبور خلګل دا دغه سیو دا غرونه مګر بیا هم د جنگل خالي ساتي ونی خرڅول نه دا پسونه سیو دا دغه سیو د پسو د شکار دا د یو مخ کاوي بل ولې هغه چې په کوم وجه کاوي د لوج د وجه کاوي اجمابو په خپل په شراتلی نو کرامت بدرې لیویز ورسره موږ به بیا د دغښې د پاره ورتلو د به هم سره وشکار خو موږ په خپل باندې کولاس خو له به بدا سره اوس د کارتوس به بیا د یو دوه درې پنځه پنځه کارتوس راک دا مې لوی ګټه لستا بعد چې دا شی ختم شوی نو دا مو ویل چې دا به یو طریقه بجدو به ما به انکه سردار نصیر صاحب را لې ترين دا سردار نصیر ترين سبب به دا مجلس موږ ته کاوي موږ به پر وخت لستا خل له ونی و ګوره بیا به په شکار په سبب موږ ته پیسې راکې نو پیسې به دا کی مو خوایي هاي دې سړی پنځه کارتوس راکې هغه به موږ واخ پنځه سبب نور په دا موږ همیشه دا پیسو خبره ولي سوچ کو موږ دا سوچ ولي نه کو چې دا غر چې دی دا درخت چې دی دا پس چې دی دا مرغه چې دی دا به موږ خپل بچانو تور پرېږدو کبه نور پرېږدو
خراب زدروانیم موږ خپل ځان ته یو د نوم یې لکه وزي دا سلیمان مارخور دوی بچاو کی یو دا ځنګل بچاو کی یو دا مرغان بچاو کړ یو دا وطن بچاو ملګرو په تانی شپه کې ناست یو او دا وخت موږ همیشه د خیبر ټلویزیون او زموږ د مشرانو همیشه دا هڅې وي چې موږ د علم د ایجوکیشن د پوهنې پاک خبر وکړو او دا وخت علم او پوهنه چې د راولي په یو ټولنه کې هغه وی ښوونکی استاد یا ټیچر او دا وخت زه په کومه علاقه کې ناستم سرجی تانش په تور غر او په تانش په تور غر کې چې زه دا وخت ناستم زما سره څوک ناستی تاسو یو ماستر شیردل او بل ماستر عبدالرحیم عبدالرحیم صاحب ماستر شیردل صاحب او ماستر عبدالرحیم صاحب زموږ خلکو یو ګلا وکړه وای دلته تعلیم چې دی په دې میدان کې موږ ډیر شاته پاتې یو د دې سبب څه دی سر جی تعلیم خو به شک اگر سره زموږ په ګرد صبح کې هم پاتې دی بیا خاص کر د پښتنو په در بیلټ کې ګر سره نسته نو بیا دای سینه د سپ چې باکی تر داسي مدا علاقې هم نه د پات د ایجوکیشن په حساب که څنګه چې د کلاسې په لا په نور به هاتو کې ستاته هغه د پورې د تم سکول ست هم خلاص وي هم ټیچر ست هم ویناست تا ګراته کې دا ګر څو شاګردان دي ستاپه سکول کې دا به درې ماشه صاحب زپښتنه کې زکه زده بادني پر سکول يم د دې تانش په سکول دی لګیا دی موجوده ستاسو سره څو سټوډنټ دي تقریبا درې درس دوه درس دي دا جنو الکوان ګډوډ در څومره پوری دی دا سکول پرایمری پنځم پوری او دا سټوډنټ سی دی دا هر ورځ حاضر وي هو تقریبا حاضر وي خو تعداد علاقې د بچان تعداد زیات دي صرف د غربت له وجې خو دوی وسله کده مرغمان سی دی د شو څوک وسایل نه لري سی اوړه یا غوړي پکې چې دوه بچان له دوه ز یو رالږي په درې په د انور باندې خپل ویو دا ګوري نو تقریبا بار بار موږ د هر سکلی و هر سړی ته دا ویلی دي سرور تعلیم دار ز پایده د تعلیم څه شی دی و کور له ورغلی و هر سړی ته ویل دي نو هغه سی دی هغه یو سکول رالږي په درو باندې او زی پی مرغونی پی لیکن زه زما د دې سکول ته زه له 2000 ز خدمات ته ترانسفر اسو دي مخ باندې کیو بیا له دې سکول زخه پنځم پاس ما الکان لورلای په کالج کې داخله اخیستې په پېښور لټلې دي په کوټې لټلې دي تا شاګردان مطلب شه وسم تقریبا ساش کال خو د پنځم والا نست تر پنځم راښته الکان ستا خاص کار موږ د کلی و هر سړی ته وستنجری و ځوان ته د تعلیم چې زموږ سونې په هنه د هغه موږ ته بیان کړی دي سره تعلیم دی نه یت لري به تعلیم بغیر څوک پر مخ نستلای نه مختک کولای شي او دا علاقه سی ده لکه نوزاده سر کې وجه دا پاسمانده ده وجه دا ده چې د علاقې روډ نسته په دې کې دی روزګار نسته چې پلار له هغه روزګار زخه دا دغه وخت پایده مطلب حکومت څه وکړي چې دلته هم روزګار پیدا شي ستا په خیال باندې حکومت چې دی په دې علاقه کې چې دی موږ دا ویایو چې د نجونو لپاره یو ګرل سکول منظور شي او یو دا روډ دی او بجلی ده او دلته سی دی زموږ د خلکو ټوټل روزګار سی دی پر مال او شی دی او یو شی دا ذمہ داری ده کښتو کرونده ستدل کښتو کرونده چینی دی پر غی باندې د ښکار نه دی سبه څوک دا خپل پایده یو ګټه دی واف نو ملګرو الله تعالی دی زموږ چینی هم برتر روان کی او زموږ روډونه دی هم جوړ کی او زموږ خلکو ته دی د عقل ورکی د پوها ورکی د دې خپل وطن سره د مینه ورکی چې دا زموږ علاقہ ده او هغه ک دغه خلک دي چې دا وخت ما سره ناشتي چې ټیچران دي کاغذ موږ مشران دي کاغه قبایلی دي او سیاسي مشران دي ک وزیران دي چې هغه د خپل وطن خپل وبولي نو ان شاء الله هر علاقہ به ترقی وکړي کلاسی پلا ډیره شایسته ضلع ده د دې نوري برخه به موږ تاسو ته درښکار کو د دې د مشرانو سره به موږ تاسو ملاقات وکړو
بله ملګرو په تانی شپه کې چې دی ډیر زبردست هنرمندان هم ستا او دا هنرمندان هغه هنرمندان وي چې د خپلې علاقې شاعري ژوندۍ ساتي او دغه شاعري وي چې زموږ د پلرونو د نیکونو څخه را روانه ده او یو نسل یې و بل نسل ته وړي او هغه دا رقم ښاغلي وي لکه دا وخت غلام نبی صاحب دی او زما سره بل ملګری دی عبدالغفور عبدالغفور صاحب نو دوی تاسو ته په ترنم کې کاکړۍ غاړي وایي بله پرنګي شیر جان را پرېږ د پر پر ګرد سنځر خلک شیر د پر پر ګرد سنځر خلک رېږ د پرنګي شیر جان یې لا کژوب تر پایه جرمانه کژوب تر پایه جرمانه او پانسی ته خزاوی شیر جان سگریټ و لگاوی شیر جان سگریټ و لگاوی بندی کی دا بس کن کی شیر جان تاری والی گولی شیر جان تاری والی گولی د شیر جان د پانسی نار زرپنه خور کی زړه زرپنه خور کی زړه په دې غاړه کې عبدالغفور صاحب تاسو د یو نوم ذکر وکي دا څوک و دا دته واده و څه نوم یې ده زرپنه زرپنه څومره شایسته نوم دی زرپنه تاریخ د ژوب تر میان د مچپان سی لوړی شیر جان د مچپان سی لوړی شیر جان او بندی کې د کان سړی سبا شیر جان دروړي گاډي سبا شیر جان دروړي گاډي کان می ترزی هغه چې ما تاسو ته په لار کې د ښکار کړی دی جی بله په دو تر کې ټکا هر دینندارو د سردار وار دینندارو د سردار وار می می ټول ک خپل لکان دوام پنل ور کی شیر جان دوام کار توس ور کی شیر جان سی په بندوړي بابو ګان دا غلا لک دی د شیر جان دا غلا لک دی د شیر جان باز د نه یوړی تر ټاک پښه د ماتي سبورا کپښه د ماتي سبورا کا سیک د مړک سوړ د زړه کی زنګ دا تور براتو وا کی زنګ دا تور براتو وا سور مردار سوی سیک نس کور سوی ور د ماتي لخلې تو سوی ور د ماتي لخلې تو سوی نو ملګرو دا وی د ملي اٹل شیر جان په حق له دې علاقې احساسات د خلکو د خوندو د مندو چې هغه په هغه علاقې کې په خپل دی اٹل باندې د په پانسی باندې څومره غم راځي ښکار کړي د او بیا دا شاعری یعنی کاکړی غاړي د هغه وخت څخه را شروع دي او دا به د دا رقم ملي اٹلانو د پاره روان وي اوس زو ملګرو د پروګرام پر مخ وو ملګرو په خبرونه خوندونه او سیلونه کې د ایویټي خیبر دا هڅه ده چې تاسو ته رنگارنګ دا رقم علاقې درشکاره کی چې هغه ته مخکې کیمرا نه ویتللی نو دلته د علاقې ته خو ډیر انټرنیشنل خلک راغلي دي پر دغه علاقې باندې ډاکومنټریز جوړ کړی دي ځکه چې دلته موږ د مارخور خبري تاسو ته وکړي دا وخت موږ سره مارخوران خو نسته دا د مارخورانو مطلب آینده نسل چې دی دته زموږ په علاقې کې څه وایي محمد یوسف صاحب مرغونی وی مرغونی نو محمد یوسف صاحب دی او نوابزاده سکندر خان صاحب دوی دواره زموږ د نن د خبرونی قربانی دی واوره هم شروع وسو او د دې علاقې په حواله باندې ما دا خبره هم اوریدلې ده نوابزاده صاحب وای واوره چې ډیره وښینو بیا لاري بندوینه ونه واره چې ډیره وښینو خو لاري بندي شي بیا د زریات دغه نه وینو په هغه ټینګ بیا دوی د لاین دی حلال کړی وی غوښ موږ کړی وی بیا د په د دوه پیمانی په وخت باندې د راشن ماسان ګرد پر کړی بیا د اعظم ګرد پر کور تر کې د راشن استعمالي د دلاندې غوښته خوري هاي هاي چې کور مدلت هواي او بیا وای محمد یوسف صاحب وای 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 وای
باران کوری ودی وری واوری دی نووری سیلاری بندوی سیلاری بندوی نا او دلت چلاری بندی سی او بیا د محمد یوسف صاحب میلمانیو او بیا دی شی سی را باندی خوری او بیا دی لاندی را پوخ کی دا غسخ شوروارا جوڑ کی بسنگ فن ملا جان لاندی خونداش زوروار لاندی ملال کلی دی سا او که خدای دی سوک چلیار بند سخوا لاندی خدا سی لاندی پدر وخ خرن چی خلق بوتاری انشاءاللہ بس زبیا دا خلقو تا داغ وایم وایم یو چل لاندی یالت کور تر آستا واشه ولی پا دا یخ کی دل تر سر سوای خواقا دا غیر کاکاری چی دی ماشاءاللہ داغ خود دیر لو سیما دا کنه بیا اغوی چی دی مالداری لری بیا اغوی داغ رکم غرون لری ناصر خو پوانده سرائی دی یو کوچای سرائی دی کنه نو خام خواه بیزر سکیری چی دل تو موست گورمنت یو روڈ را جور کرده ولی چی واو را کدلی موست پرا روڈ للی سویتر یو زین زار سوالی تاسو تا معلومه ده چی یو روڈ دیر زیاد ضروری دی علاقه دا پرمختگ و ترقی دا پاره او یو سکول او سکول ز په خاص ډول باندې د نجونو سکول شیم چې هغه ډیر زیات ضروری وي ځکه چې یو تعلیم یافته مور چې ده هغه یو تعلیم یافته نسل زیږولی سي او بیا پښتانه وایي چې موږ همیشه دا یو مثال ورکوو چې د مور غیږ د اولاد اوله مدرسه ده نو زه د نوابزاده صاحب سره ما یو خبره کول ما ویل انګریز چې موږ د دې علاقې څخه اخیستی پسې نو باید چې موږ د دې بندوبست هم زموږ سره راسره وای چې دلته زه انګریز ټیچر پسې اخلم نو زما سره باید ټیچر وای که زه د دې ځای څخه انګریز انجینیر پسې اخلم نو باید چې زما په خپل قوم کې انجینیر هم وای او دا انجینران دا ډاکټران هغه که ښځې وي که نارینه وي او که ټیچران وي نو دا په تعلیم باندې موږ لاسته راوستلی شو الله دې وکړي چې زموږ خلک دا خبره تسلیم کړي چې تعلیم چې دی هغه که دنیاوي وي او که دینی وي دا یو پوهه ده او پوهه د انسان دپاره ډیره زیاته ضروري ده هر سړی چې پوه وي هر انسان چې پوه وي نو ځکه بیا الله تعالی وایي چې دا اشرف المخلوقات دی او ما پیدا کړی دی زو ملګرو پر مخ باندې ملګرو نور انتظار ختمو چې صحیح پخې شوي کبابونه تیار دي محمد یوسف صاحب یو واري بیا زموږ کتونکو ته د دې طریقه ور وښیې چې تا څه مالګې مسالې دي ور واچولې که دغې دې سیده ساده په سیخانو باندې وپیودلې او په دې مې یوه مساله نه ده اچولې دي خالي مالګه مې پر واچوله څه پام کړې مالګه مې پر واچوله بس پر اور باندې مې پخې دا د دې کاکو سره خوړل کېدی شي که نه هو بالکل ور سره خوړل کېدی شي دا ان کلکه د کاکن کلک دی شي سره خوړل او نوابزاده صاحب ستاسو څخه دا پوښتنه کوم چې تاسو د دې سیسۍ لکه ده چې وویل چې د دې څخه یخني هم جوړیږي د دې څخه شوروا هم تیارېږي د دې کباب تیکې تاسو اکثره د دې کوم ډش زیات خوښوئ د دې خوا ولر موږ دغه شوروا ځینې وباسو او شوروا بیا جلا د تورې مرچ په کې واچ وغوړپو دغه بعد بیا موږ دا سره کړو چې دغه سره کړو بیا دغسې خور هغه ډېره ښه خوند کوي و هغه یو رقم کړایي ده که نه کړایي په غوړو کې چې سره ښه ښایسته دا چې بیا موږ په ګرمۍ کې راسو نو به نوابزاده صاحب چې دی دغه ډش ضرور نو ملګرو په دغه غرونو کې نوابزاده صاحب وویل چې باقاعده دلته مژونه ګرځي دلته نور حیوانان ګرځي مګر نن چونکې دلته واوره سوې ده هغه غرونه چې دي هغه اخواته تللي دي مګر دا به زه د یو ډاکومنټري په ذریعه باندې دغه مارخوران چې دي تاسو ته ضرور درښکاره کوم نور زه تاسو نه تنګوم ځکه چې اوس هم تاسو د کبابو ته ګورئ تاسو صرف ورته ګورئ ورته وږي سولاست په ما خو بوی هم لګیږي نو زه به څنګه نه وږی کېږم او زه نور د جهانګیر کاکړ بدوا هم نه اخلم ځکه چې هغه ډېره سخته بدوا کوي هغه وخت چې ډوډۍ تیاروي او دی یې نه خوري نو بلې بدوا خو نه درته کوم خو یو کار به ته کوې ته کاکونه وخوره زه به داسې شی دا سیسی چې دی ملګرو دا زما سره یوسف صاحب خول کړی دی وایي دا به صرف او صرف امان الله خوري بس بالکل امان الله جانه دا دې ته وخوره که د ناصري صاحب پکې په وای که نو ملګرو وایي په ښه کار کې چې دی ست نه دی په کار بس ټیک دی بس چې لږ ولا بیا یې خوره ډیره ولا وشایه نو چونکې دا لږ ده نو بیا زه خپله وخورم او چې په کم وخت په ګرمیو کې موږ راسو او دا ډیر وي نو بیا به ستونه هم کوو ملګرو موږ یې خورو تاسې راته ګورئ
الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو قدرمنو عزتمنو زړه تراتی روز ما د سترګتور او د زړه ټکورو ملګرو امان الله ناصر ستاسو د ښکلی خبرونی خوندونه او سیلونه د یوې نوی برخې سره بیا د غرو په مابین کې ولاړ دی او دا علاقه د کلا سیف الله تاسو ته معلومه ده موږ د کلا سیف الله په دوره باندې راوتلي یو او زموږ کوربه چې دی هغه د ښاغلی نوابزاده سکندر خان صاحب او دغه علاقه کې ما یو سړی ولیدی دا وخت د خوندونه چې کوم پورشن دی یعنی د خوراک دی زموږ کوربه دی دلته او دی به اوس موږ ته یو ډیر سپیشل ډش را پخی او دا سړی چې دی دا زما سره ولاړ دی ورور ستاسو نوم محمد یوسف محمد یوسف صاحب دا راته وایي چې دا توپک موږ په بیره او که د ښکار پکړی دی دا ما ملا جان د ښکار لپاره راخستی و بله ستر روان وي ما ول دا میلمه را روان دی دغه د پاره به یو نوې ډش مړکما هغه به ماشا ورته پوخ کو دی په دا ټي وی ښکارا کې زموږ د علاقې مشهوري به وکی دا وخت پر دنیا چې د هغه تا ته ګوري او د دې پر دنیا په مخ کې زستا څخه یو سوال کو مچ دغه معصومه کم مرغان چې دی دا سې ورته وای دا سې ورته سې ورته وای او تا ښکار کړی دی کنه دا ظلم نه دی دا ملجان ظلم خو په دې باندې د خلک کې د کم ښکاریان سراځي د پمنو سی ولي دغه موږ د نور پرېږدو دا د ښکار سیدی کتابی هم څلور پنځه دانې شپږ دانې هغه کتابی هم راوړي میلمنو د پاره بیا د امان الله د بیا د امان الله د پاره بې خیره وادي او زموږ د علاقې ګر سره په خوا دغه وسایل نور نه ول نه لاندې ویني خوراکو دا ښکار به وي سوی به مړ کی زر کې به وي سې به وي ستله په دغه باندې گزاره کوله اوس نو داسې وخت رالی چې وروره خلک راځي د بار خلک راځي ګونیان به ډکې وړي بیا په وټلان کې پخې هغه ته بیا موږ نه لکو موږ دا پابندي پر لګولې په دې ښکار باندې بس دوی خپل ګران میلمانه د پاره نن دا شغل جوړ کړی دی دا هم راوړي نو ملګرو د سکندر خان صاحب څخه په دې حواله باندې زه پوښتنه کوم چې هغه د دې سیسیو او د زرکو د پاره چې دا زموږ د غرونو شایست دی دا مرغان دا شایسته شایسته مرغان چې په یو سیزن کې دلته راځي دا د دې ځای شایست دی دوی د دې د تحفظ لپاره د ساتنې لپاره څه قدمونه پورته کړي دا مانا صاحب دا خو ما سمک تا ته ذکر وکړي دا د سلیمان ماکور په حواله باندې نو دا خو موږ پروټیکټ کړي نو نو سوت څلور اتیا ځکه نو په دې کې نو دا مرغان هم په کرال په دا مرغان اوس کار هم موږ پابندي په لګول دي ښه امیا ځکه کله کله دا د کلی والا راوځي د واوري په ورځ باندې د زم یخوي ا د کور څنګه یې زر کوته ګر یې شو ته ګر دې ته کام پرو کې وای نو د دې خپل یو سیزن هم وی کنه د دې خپل قانون هم دا یو سیزن دی چې دوی اګي اچولی او په هغه شپو کې د دوی بچان چې دی هغه راوځي په دغه ورځو کې تاسو د دوی څه ساتنه کوي په دې ورځ کې ګښه دوی د دوی ښکار یو مشکل په دې شي چې دوی ځله دوی دانش حکم چې دوی اګي اچي یا بچان بایسي دوی دوی دانش سره ګرځي هغه بیا د غرو صورت وخیږي ځاته ده د سړي د تک امکانات ډیر کم ښکار نه کوي د ښکار سیزن به دغه دا د نومبر له میاشتې څخه بیا ته فروري ته اخره پورې ته مارچه پورې په دا ټینګ کې د ښکار کې دا د دوی بچان هم فارغ کړي هغه هم اچولږي چې ځان هم لوڅي نو خر په دغه بیا ښکار کې او په دغه شپو کې بیا د ښکار نه کې د هغه وي یا بچان وي په دا شپو کې بیا د ښکار نه کې او تاسو چې کوم د پسو خبره وکړه د وسیانو خبره مو وکړه ته هغه د پارم د هغه د ښکار د پاره ظاهر د ښکار خو کیږي د شان الله تعالی پیدا کړي د انسانانو د خوراک د پاره دی د هغه د پاره تاسو څه طریقه کار وزه کړی دی چې یو څوک راسي او دلته ښکار وکړي دلته خو نوګه شر راځي دلته د بهار خلک راځي فارنر راځي بله یورپ او امریکا او دغه ځای د خلک راځي بیا دلته سرکار عمر ته 15 یولس پرمټ راکړي دي د چلور دانش دی هغه د استعمال ما خور د پاره دی او و دانش دی هغه د افغان اولیا چې موږ مجوسته وی بله نو فارنر راځي بیا د منځلیش د ما خور غلی شامه بعد موږ تراکي پرمټ او دا د مزغه شکم دي دا ته موږ د صوبای ګورنمنت زخره کوي بیا د دې خپل به قاعده موږ فیس دی ګورنمنت جمع کوو بیا د فارمر ته پرمټ ایشو کوي بیا د راځي بیا د تشکر کوي ودانه بیا د لدان سروري کم ځای سپیر راغلی او اوس ملګرو رازو محمد یوسف صاحب ته چنن از موږ د دې پروګرام هیرو دی یو هیرو زاغه سړی ته وایم چې هغه موږ ته یو شای را پوخ یا او هغه مې موږ ګډه مړه کو کنه دا را تو وای چې دا سیسې څخه کم کم بشونه ته پخولای شي سیسې زخه سوپ جوړوږي او لسیسې زخه خالی پیس جوړوږي لسیسې زخه پر اور باندې کباب جوړوږي لسیسې زخه دا په یخنی کې ګرم شوروا جوړوږي چې هغه ته ګرم مصالې ورولوږي د زکام او د یخبندې لپاره سیسې کې دې ډېر کرماتونه دي څه شي دا او وای ګرم ده دا او ګرم ده په سیسې کوم مرغان کوم دي د کپتر زرکه مطلب ساړی او خرګټه
د سمر غاندي په غو کې اول نمبر غوښه دا غره سي اول نمبر غوښه دا غره او دا جهانگیر زما سره را سره دی د سر ډیر پام کوه دا به ګرد ماته را ساتي دی نه چې زه خبر سوم او دا ګرد خوړلی نه جهانگیر به ان شاء الله به تا نه وخوري تاسو به ګډي وخوري نو ملګرو داسې کو موږ مختزو ډیر زبردست شاغلی خلک موږ سره موجود دي د هغه سره به خبرې هم کو شغل به هم کو میله به هم کو تاسو او یوسف صاحب چې دی سره پاتې یاست چې یوسف صاحب اوس دا څنګه سپینی څنګه صفا کوي څنګه پخی دا به بیا وروسته موږ تاسو ته درښکار کړو جی Мало год зайт ля дальта казе буя каспеде дальта казе буй каспеде. Вау, вау, вау. Здесь стали возы тлем, да зам посад на поедом, да зам посад на поедом. А, бали. Стала пала вари вари банде кам шакире бори банде кам шакире бор. Задрытлем нет мадага, дейдит да худай по ирада, дейдит да худай по ирада. دنیا ته د خوندونه او سیلونه په خبرونه کې دا ورشکار کول غواړو چې زموږ خلک له جنگ بیزار دي زموږ خلک ډیر امن دوست خلک دي د شاعری دوست خلک دي زموږ خلک د خوراکونو ډیر زبردست شوکینان دي نو موږ دا ورشکار کوو چې دا خلک ډیر رومانټیک او ډیر مینپال خلک دي دا تاسو واوریدل دا تاسو وکتل اوس ملګرو زو پر مخ باندې او خبرونه پر مخ بیاي سرانی وی تو پاک پزنگ لکن باسی او تاکی نکاوی ما سرانی وی تو پاک پزنگ لکن باسی او تاکی نکاوی ما سرانی وی تو پاک پزنگ لکن باسی او تاکی نکاوی ما سرانی وی تو پاک پزنگ لکن Shena da sali wi na da suina da marghi wi na da suina da marghi wi da bilat na wi da rakz ma to pak bas yo ta ke na ka da bilat na wi da rakz ma to pak bas yo ta ke na ma tiran wi to pak pasan klat bas yo ma tiran wi to pak pasan klat ranga angre sai wi pa amal band der spai wi pa amal band der spai wi amala sab wabra panali ki es wi trak zma to pak bas yo ta ke na ka manali ki es wi trak zma to pak bas yo ta ke na ka pasran wi to pak pasan trak bas yo masran wi to pak na پزړګي وای داخلي پزړګي وای داخلي لګاسلې ټمکه ډاک زما ته پکم بس یو ټکه نه کاو لګاسلې ټمکه ډاک زما ته پکم بس یو ټکه نه کاو ما سرانی وې ته پکم پزنګ کلا بس یو ما سرانی وې ته پکم پزنګ کلا کی سپرېش دا ارمان جنا د ټوپکی سغم جنا د ټوپکی سغم جنا عادل وای لکړه خزما ټوپک بس یو ټک عادل وای لکړه خزما ټوپک بس یو ټک نه